الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه عزت مند ورنو مختنی درس کی ذریعہ خبر من وضاحت و کا جی خوارج بدن کے غلو کبھی تو غلو مثال دا جی توحید فی الحاکمیت اصل الاصول بنیادی چیز گڑی ٹولا توجہ او د خپل د ژوند مقصد توحید فی الحاکمیت گڑا لی ہر کار د ہر دعوت د ہری خبری شروع د توحید فی الحاکمیت نہ کئی تدی خبری وضاحت منگو کا عزت منگ منگ د توحید فی الحاکمیت نہ منکر نہیں ہو بلکہ منگ ددی وضاحت ہو کچھ دا توحید فی الحاکمیت داخل دی اور توحید فی ربوبیت کی یا توحید فی الالوہیت کی ددی تشریع و اہمیت و بھاگ طریقہ کا ہے کم طریقہ چ سلف الصالحین کڑے ہوا بدین کے انسان غلو نہ کبھی اللہ فرمائے لا تغلو فی دینکم بدین کے وہ غلو تجاوز نہ کیا ہے دے بل مثال مخ کے ذکر کڑے ہو کہ دا سجدے خپل اہمیت تے خمونز دا منز شروع دا سجدے نہ نکی کہ او سڑی دا منز شروع دا سجدے نہ وکی منگ ورتویلی شوی دا منز دے باطل دے نو هغه په مونږ اعتراض نشي کولی چې ته د سجدې نه منکر یې مونږ ورته وایي د سجدې نه منکر نه یم د سجدې خپله موقع ده الله اکبر به ووایه قیامه به وکړي رکو ته به لاړ شي د رکو نه به سر اوچت کړي وروسته به ځي سجدې ته ابتدا کول د سجدې نه دا د لمونځ بطلان سبب ګرځي دا لمونځ دې الله ته قابل قبول نه دی دا شانته ابتداء توحید فی الحاکمیت نہ کول دا با دنیا کے فساد او فتنے سبب گرزی اللہ رب العالمین چی کم ترتیب انبیاء کرام تور کڑے ہو دا غا ترتیب مطابق بچھلے گی دوے میں خبر امن وکا خوارج توحید تقسیمی سلور قسمنو تا او یو قسم تنم اگدی دا توحید فی الحاکمیت او بیا من تاسو دا شیخ عثیمین رحمت اللہ علیہ قول واوروا غیبہ فرمائے توحید چ سوک تقسیمی سلور قسمون تا او بیا یو توحید تنم ایک دید توحید حاکمیت تا شرع بداتی او گمراہ دی او دا خبر حقیقت تا دا سختی ندا زکا چ دا دی خبری پا وجہ باندی دا دی استلاح پا وجہ باندی دا دی غلطی پا وجہ باندی سم روینی او بایدی پا مصر کی لیبیا ٹوٹے ٹوٹے شو پا پاکستان او پا نور اسلامی ملکو کی سم نقصان ہو شو دا دی وجہ زنگ اہل الحدیث و علماء دی خبر ته ډیره توجه ورکړی وو توجه ورکول هم پکار ده د نن د درس موضوع دا ده چې خوارج وایي چې الله رب العالمین په قرآن کریم کې فرمایي الله اکبر د الله نبی به مخکې فرمایل چې خوارجو په باره کې به دا فرمایل چې خوارج یقرؤون القرآن قرآن پیش کوي قرآن لوري په دلایلو کې پیش کوي استدلالات په قرآن باندې کوي نو خوارج دا خبره کوي چې الله په قرآن کې فرمایي چې ان الحکم الا لله ندی فیصلے مگر دا اللہ پوری خاص دی ان الحکم الا للہ دا حصر دی اللہ فرمائی ولا یشرکو فی حکمہ احدا اللہ فرمائی الا له الخلق والامر الغرض قرآن کریم بڑی آیاتوں کہ اللہ رب العالمین حکم قانون سازی شریعت سازی تشریع دا اللہ رب العالمین دا خصوصیاتنا یہ خصوصیت چوڑ کڑی دی اس کا سوک دا اللہ رب العالمین پا خصوصیتوں کی مداخلت کوی دا با مشرک کوی مثلا تشریع قانون سازی دا دا اللہ دا خصوصیتوں نے یہ خصوصیت دی کہ اس سڑے قانون سازی کوی تشریع کوی نو دی سڑی زان شرک کوی دا اللہ رب العالمین پا یہ خصوصیت کی نو فلی آتا دا سڑے کافر و مشرک شو منگ ورتوی جدا خبر غلط دا دا اللہ رب العالمین خصوصیتوں نے دو قسم دی یو هر قسم دی چې پاغه کې تقسیم نشته بالکل پاغه کې تفصیل نشته هغه یو هغه قسم دا دی چې حقدار د اولویت دا د الله رب العالمین خصوصیت دی حقدار د عبادت دا د الله رب العالمین یو خصوصیت دی ژوند ورکول مرگ ورکول دا د الله رب العالمین د خصوصیتونو یو خصوصیت دی په دې کې چې منازعه وکړه دعوی وکړه ځانب کې شریک کړي دا سړی کافر شو دې ته مطلقا موږ کافر وایي په دې کې تقسیم فرقونه نشته دا سړی کافر شو د اسلام نه وتی په اسلام کې هیڅ حساب برخه نشته
بل هر قسم خصوصیتونه دي چې په کتبه تقسیم خامخا کوي سلب و صالحین تقسیم کړی وو. مثال دا هغه دا دی چې حدیث کې راځي صحیح ابن حبان ابن ماجا په نورو کتابو کې دا حدیث موجود دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل الکبریاء ردائی تکبر چې دی زما صادر دی والعظمت ازاری لوی زما ازار دا فمن نازعنی سوک چی منازعہ کی زما صرف علیہ سمتونو کی قذفتو فی النار اللہ فرمائی دا بزا جہنم تو غرزون دا حدیث قدسی دی. نبی علیہ السلام دا اللہ نے حکایت کوی حدیث قدسی دی. اوس دا اللہ رب العالمین پا خصوصیتونو کی تکبر راغ لئی یو سڑی منازعہ وکڑا منازعہ دا مطلب چی تکبر یوکا اوس دی متکبر تا من مطلقاً کافر نشو لئی بلکہ بجے کہ تقسیم کو کدے متکبر دا تکبر ازان تا جائز و حلال گنے کافر دے او کہ جائز و حلال نہ گنے گناہگار فاسد تا جہنم مستحق با ورتوائی کدے اللہ خواہ جہنم تی وہ گردی کدے اللہ خواہ محب پی کے کافر نہ دے دا شان تا یو شاڑی زان غٹ گنے کدے غٹ والے ازان تا جائز گنے کافر کہ نہ گنے کافر نہ دے فاسد گناہگار دے زان غٹ گنے امور خلق سپک گنے حلال نہ گنے یہ دم کافر نشو لے دا شانت دا اللہ رب العالمین پر صفتونو کی صفت دا مصور دی. اللہ رب العالمین دا اللہ خصوصیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام با فرمائل چا اللہ فرمائی چا ومن اظلم ممن یخلقو کا خلقی سوک دے گر ظالم دا گا چانا چا دا سی پیدائش کی لگت سنگا چا ما کھڑی مشابہت کی زمان دا مخلوق سا مدیج پیدا کی یو ذرہ یو دانا دا وربوش دی پیدا کی کاللہ وحاشا نشا پیدا کھولی اوس دا تصویر جوڑوں کی منازعہ کی دا اللہ سر پدی صفت کی یعنی منازعہ دا مطلب تصویر جوڑ کا اوس دے مصور تم کافر نشو علی مطلقا پدی کی بات تقسیم بکو دا دے بل مثال دا وضاحت دا پارا بدعتی سڑے قانون سازی کی تشریع کی شریعت سازی کی بدعات پر دین کی ایجادی او دا خپل بدعات و تددین نسبت کی ثواب و بنی مرتب گنی دی بدعاتی تا سلب السالحینو کی حجہم کافر ندی ویلی مطلقا پر دیکھیں تقسیم کرے دی تا سو بوری امام شاطبی رحمت اللہ علیہ بہترین کتاب پرد بدعات کے لکلے علی اعتصاب نور علماء کرام کتابوں نے لکلے دی پرد بدعاتو کی خوہد سیو محدث خوہد سیو عالم بداتی تا مطلقا کافر ندی ویلی بلکہ تقسیم بکی کڑی دی عزت مندو دغ شانتا چی سو قانون سازی کی یہ حکومت تے قانون سازی وکڑا دی قانون سازی کے با من تقسیم کو مطلقا با کافر نور توائیو کہ یو سڑی بداتی تا مطلقا کافر نوائی او حکومتونو تا مطلقا کافر وائی دانا انصافا خارجی دی لدي نور مزيد تشريبه إن شاء الله ورسته وكو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.